رحمان الرحیم ګران عزت مندو کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د الله تعالی د قدرت د نشانو سره یو نشانه دا ده چې الله تعالی په مځکه کې مختلف قسمه خلق پیدا کړی دي. کومه سوچ او فکر وکړو په دې دنیا کې څومره قسمه انسانان وسیږي، رنگونه جلا دي، ژبې جلا دي، ثقافت او خویونه او عادتونه جلا دي. دا ټول د الله تعالی د قدرت د نشانو سره نشانه ده. د دې وجه الله تعالی فرمایي واختلاف السنتکم و الوانکم، او استاسو د ژبې او د رنگونو اختلاف دا هم د الله د آیاتو سره نشانه ده. خو دغه اختلاف سره به موږ څنګه چلند کوو؟ آیا یو د بل سره به تعصب کوو؟ یو پر بل به فخر کوو؟ دا اختلاف به د جګړې او د بد رد ویلو سبب ګرځوو؟ نن الله تعالی فرمایي یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثى وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ای خلقو، موږ تاسو د یوې نر او ښځینه پیدا کړی یاست چې آدم علیه السلام او بی بی حوا ده، او موږ تاسو مختلفې ډلې او قبیلې ګرځولي یاست. د څه دپاره؟ لتعارفوا، د دې دپاره چې تاسو یو بل سره وپیژندئ، یو د بل سره تعارف وکئ، جګړې نه وکئ د ژبې پر بنسټ، د قومونو پر بنیاد، او دا رقم د وطن پر بنیاد. زما عزتمندو وروڼو، زه دا مهال د نړیوال اسلامیک پوهنتون مدینې منورې اسلامیک پوهنتون په انګړ کې ولاړ یم. د دې پوهنتون د خصوصیاتو نه یو خصوصیت دا دی چې دلته د ټولو ملکو، د اکثرو ملکو طالب العلمان راځي، دلته درسونه وایي، علم حاصلی. تقریبا دلته د 160 ملکو خلق راځي، دلته علم حاصلوي. نو په دې مناسبت سره د جامع اسلامي منتظمینو یو نندارتون جوړ کړی دی چې په دې کې د هر ملک و طالب علمان ته دا زمینه برابر کړې ده چې دوی د خپل ثقافت، د خپل کلتور، د خپل کلتور او د خپل عادات او د خپل لباس ننداره نور ته پیش کړي، هغوی ته خپل رواج او دارکم خپل ثقافت پیش کړي. نو راځئ چې وګورو چې د دنیا څه قسمه خلق اوسیږي، څه قسمه لباسونه سته، څه قسمه ثقافتونه او دارکم رواجونه سته. او یقین وکړئ زما عزتمندو وروڼو چې ډېر عجایب او غرایب به ووینئ. راځئ زموږ سره اوسئ.